لاسه کې ادریسه ته خو پاگل شوی نه مړی ته څوک جرابې نه ورچی داسې مه کوه نه نه رور جانه زه به دې خپل پلار ته دا جرابې خامخا اچوم ادریسه مړی ته څو د کفن نه علاوه نور څه ناشئ ګوره دا زما د پلار وصیت و چې کله زه مړ شم او زما د جنازې ټیم مقرر شي نو ماته به دا جرابې راچی نو زه به اوس په هر صورت باندې خپل پلار ته دا جرابې ورچوم ګوره ادریسه کیدای شي ستاسو پلار تاسو بل وصیت کړی او ستاسو پلار ته کیدای شي چې دا پته هم نه وه چې مړی ته د کفن نه علاوه نور څوک څه نشي ورچولی تاسو که هر څه وایې وایې خو زه به دې خپل پلار ته دا جرابې خامخا ورچوم او که داسې نه وه نو تاسو به د دې جنازې د کټ نه ګوتې هم وینسئ ګوره ادریسه ته خو ضد کې خو د دې مسلې د حل تپوس به د امام صاحب نه و او که نازی نه ستا خبره بالکل ټیک ده د دې مسلې حل به د کلي د امام صاحب نه تپوس وکړو او ته داسې چل وکړه چې ته دلته د مړي سره ایسار چا او مونږ د کلي امام صاحب نه وچو راځئ چلو السلام علیکم امام صاحب وعلیکم السلام اسیر الله بھائی دو خم ستاسو بیدا روانو ما جنازه کولو دا پارا رازه چیزو نه نه امام صاحب مونگ تاسو کسی دیر لنگ را غل چی جنازه کولو دراشی نو بیا تاسو اخیر سر را غلی امام صاحب تاسو دی ادریس پیو کئی یو دیر عجیب حرکتو نکئی عجیب حرکتو نکئی ستاسو بخبر پوی نشو ما اسیر الله سنگ عجیب حرکتو نکئی امام صاحب یو دیر زیاد جهل کئی چی زبا حامری تا جنابی اچو مونگ دیر پوی اکو و دی نفوی ای مونگ تاسو نراولو مونگ وای چی تاسو پوی اکی گوره ای دنسا مرد تسو تا کپن می جاوار دو ستار چه تو وای نفوی ای گوره امام سی پا دی خبر خونگ دی دیر پوی اکو و خبر منی نام گوره ای دنسا دیو دی پوی اکی نام لا دون رزت وری گه امام سی زما پلار ما تا دا وصیت کریو دریسه بچه دا زما زره جرابه دی دا دان سر سنبالو ساتا دا جی زپ دی زړو جرابو سوکم کدا ستانه یو پخین ز بازار تلار شم طالب نه وی راوړم نه بچی نه تمال نوې جرابې مراوړه تما دلته وصیت لرا وخته او چې کله مړ شمه نو بیا به دا جرابې ما ته راوچې دا جی تما ته په دې زړو جرابو کې دا څنګه وصیت کې بچی په دې زړو جرابو زما دا وصیت پوره کا او په جندار باندې به دې زما ته پوس نه کې ٹھیک ته دا جی چې تاسو څنګه وای زه به هغه شانتی وکم نو د دې وجې نه زه خپل پلار دا جرابې ورچول غواړم همدا مخوره ادریس سره ټول ولاړ یو چې دې ته د دې د امانت وارتم ګوره ادریس ته دا اوس الله ته پته ده ستاسو دا تل دا وصیت ته څه وجنه کړی وو هلڅه خفه کېږی ما ادریسه ساره پلار زما سره یو امانت دی هغه ما ته دا ویلي وو چې کله زه وفات شم او دوی ټول زما د لاسه پریشان وم نو دا خط پته دې ته واده کړې امانتو د څه امانت ته راکړ ګوره زما زویه په دنیا کې خلک څه څه نه کوي د خپلې شهرت لپاره بنګلې کورونه موټرې ګاډۍ هر څه د خپل ځان لپاره کوي او داسې ډېر څه ځان څه جمع کوي خو د داسې هر څه جمع کول څه پیدا د مرګ نه پس د کفن نه علاوه جرابې هم نشي وړی د دنیا د هر څه جمع کول څه پیدا داسې څه ځان څه جمع کړه چې په آخرت کې دې هم په کار راشي ملګرو موږ او تاسو ټول ته پته ده چې کله انسان وفات شي نو د کپن نه علاوه ځان سره څه هم نشي وړی نو موږ له پکار دي چې د دې دنیا حرص کم وکړو او د نه ختمېدو دنیا حرص زیات وکړو ځکه چې د مرګ ته راتلو هیڅ پته نه لګي زموږ د ویډیو ځان سره پوره وګورئ او لایک یې کړئ او د ثواب په نیت یې شیر کړئ او داسې نور سبقاموز ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د فیسبوک پیج سره فالو کړئ مهرباني